بلال به سره صحیح پاٹ کوله بلال به جج نه پسارو به چوری کوي زه خو ولم بي دلا ها ته شي سړه د څه وکړې خپل عادت دي کنه یا ته وبه دي تر خو نيست شرم له سړې ته له نشي چې یا کوي اونو جو باندې سفر نه یې نو کو دوه بیا لگا جام ہے ادھر والا تو ادھر ہے چترال کے